زموږ د بزرګانو کې ډېر لوی بزرګ صحابیم دی حضرت سهل ابن حنیف، غالبا بدری صحابي دی، په بدر کې شریک صحابي دی. د هغې یو ډېره ښایسته جمله راغلې ده. هغې به همیشه دا ویل ول اتهموا رأیکم، د خپل فکر سه، د خپل ګمان سه، د خپل رأی سه همیشه بدګماني ښکاره کوئ. که چیرې ستا په رأی او فکر کې دا راله چې زه ښه سړی یم، که ستا په رأی او فکر کې راله چې زه د غلطۍ څه پاک انسان یم، او ستا په رأی او فکر کې دا راله چې دا غلطي په ما کې نسته، لیکن بل چا درته وویل چې دا غلطي په تا کې سته، بیا دغه سړي څه مه بدګمانه کېږه، د دې خپل رأی څه بدګمانه، د دې خپل ګمان او د دې خپل فکر او د دې خپل سوچ څه بدګمانه سه چې زما رأی متهمه ده او زه په دې خپل رأی کې بدګمانه یم، د دې زما رأی غلطه ده او زه د دې خپل رأی په خاطر په غلطي کې واقع یم، نو بیا د خپل رأی غلطه بوله او د هغې سړي په وینا باندې عمل کوه. نو زما د خبرو مقصد او خلاصه هم دا ده چې کله مشر کشر ته نصیحت کوي، پلار بچانو ته نصیحت کوي، مشر رور کشر رور ته نصیحت کوي، یو عالم خپلو متعلقینو ته نصیحت کوي، یو استاد خپلو شاګردانو ته نصیحت کوي، نو د هغې د یو خبرې امر ورته کوي چې دا خبره وکړئ، یا د یو غلط عمل سره ګرځي چې دا عمل مه کوئ. نو د دې سړي دپاره د ټولو څه مخکې دا ضروري عمل دی چې هغې خبره په ډېر اطمینان سره اورېدل، او دویمه خبره دا ده چې د هغې خبرې په حقیقت باندې سر خلاصول، او دریم دغه خبره پر دې خپل عمل باندې را جاري کول چې ایا یقینا هم په ما کې د غلطي سته او که نسته، او هغه سړی د ځان خیرخوا بلل او د هغې د خیرخواهۍ په خاطر دغه مرض د خپله دماغه لرې کول. لیکن دا د ادبیاتو خلاف ده، دا بې ادبي ده د انسان لپاره چې هغې خبره درته وکړي ته اورې نه، چې هغې خبره درته وکړي ته ځای پر ځای د هغې سره دلایل وایه، هغې ته حجتونه وایه او د هغې په مقابل کې عذرونه پیښوي، دا خو نو ما په دې وجه وکړو، دا خو نو ما په دې وجه وکړو، دا مې په دې وجه باندې نه دي کړي، دا مې په دې وجه باندې نه دي کړي. او ما درته ویل که چیرې د انسان څخه عمل د یو عذر په خاطر باندې سوی، نو بیا خو د هغې عذر پیښول هم پر هغه ځای باندې نه کول، بلکې چې کله هغه محفل تیر سو، هغه مجلس تیر سولو، د هغې څه وروسته بیا د هغه مشر ته کښېنستل چې حضرت دا عمل د دې عذر په وجه باندې سوی راسه سوی دی، دغه مې مجبوري ده او د دې په خاطر باندې زه په دې عمل کې واقع سوی. نو بیا به الله تعالی د هغې ګناه څه سړی خلاصوي، الله تعالی به د هغې خطا څه سړی خلاصوي. زه دا وایم چې دغه خبره چې سړي ته اوسي ډېر ځله د یو خیرخوا د طرفه ورته اوسي، هغې یا ستا په مشرانو کې دی، یا ستا پلار دی، یا ستا استاذ دی، یا ستا پیر دی، یا ستا بزرګ دی، ډېر ځله هغه ستا خیرخوا دی او د هغې خیرخوا خبره چې تاله راسي نو د هغې خیرخوا په خبره باندې عمل کول. لیکن کله کله سړي ته د یو بدخوا خبره راسي، ته په دې باندې ښه پوهېږه چې د دې سړي زما سره ضد دی او زما سره عناد او بغض دی، او هغې پتا کې یو عیب پیدا کوي چې سړی پتا کې دغه خرابي سته، او دا ښه در معلوم دی چې د دې سړي پر هر زما پر هر عمل اعتراض دی، او د دې سړي زما د اصلاح مقصد نه دی، بلکې د دې سړي زما سره خپل بغض او عناد سرته رسول مقصد. نو بیا د هغې خبره ته متوجه کېدل، د هغې خبره چې کوم عیب یې پتا کې پیدا کوي، هغه عیب هم په خپل دماغ کې پر لګرځول، او ډېر ځله سړی په ځان باندې نه پوهېږي، هغه سړی ستا په عیب باندې پوهېږي، که چیرې یقینا هغه عیب په سړي کې هغه عیب د خپلې زندګۍ سره لري. نو زموږ په دین کې سړی د یو عنادګر او د بدخوا خبره ته لا غوږ نیولی شي، نو چې کوم څوک د سړي خیرخواهي او د سړي خبره د سړي سره د شفقت وي، نو د هغې خبره ته خو باید چې په طریقې اولا سړی غوږ ونیسي.